تاسو د شمشاد د لسو بجو خبرې ټولګې ته شر اخلاص. نن د سنبولې 28مه او د سپټمبر 18مه نیټه ده. پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. ټاپي د افغانستان لپاره حیاتي ده. افغان خاوره کې د لوی اقتصادي دهلیز عملي چارې پیل شوې. ایران کې د افغان کډوالو نامعلوم برخلیک. راتلونکو شپږو میاشتو کې د 2 میلیونو کسانو را ایستلو لپاره تیاری نیسي. حکومت یې په تړاو څه نه وایي. د امریکا سول انسټیټیوټ په افغانستان کې د جګړې عوامل پر ځای پاتې بولي. او د امریکا ولسمشر د ټاکنو تر نوماندان ډونالډ ټرمپ او کاملا هیرس په لومړي ځل ټولنیزې مناظره کې حاضر شول. بشپړ خبرونه سمین افغانی. د افغانستان او ترکمنستان جګپوړي چارواکي نن د ټاپیا او 15 نورو لوی پروژو د چارو پرانیسته کوي. د اسلامي امارت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند د لوړپوړي پلاوي په مشرۍ نن سهار د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د ټاپي او نورو پراختیایي پروژو د پرانیستې مراسمو کې د ګډون په موخه هرات ولایت ته ورسید. یاد پلاوي کې د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د بهرنیو چارو سرپرست وزیر او د کابینې نور لوړپوړي چارواکي شامل وو. د هرات نړیوال هوایي ډګر څخه د ترکمنستان سلیم چشمه سیمې ته سفر یې وکړ. ورته مهال بهرنیو چارو وزارت ویلي چې اسلامي امارت له ګاونډیو د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره په متقابل درناوي، ګټو، مثبت تعامل او دوه اړخیزو همکاریو ولاړې اړیکې غواړي. له ترکمنستان سره د ټاپي نللیکې، اورګاډي کرښې، برېښنا د لیږد او نورو سترو پروژو د کار عملي چارې نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې پیلېږي. ډېر د خوشحالۍ ځای ده چې افغانانو د خپل هغه ارمان لار قطع او طی کړې چې دېرش کاله شاوخوا ورته منتظر پاتې سوي وو. هغه دا ده چې ټاپي پروژه د افغانستان د خلکو لپاره او داسې د سیمې د رفا او اقتصادي ودې لپاره یوه اساسي پروژه وه، او اوس موږ تاسې هغه مرحلې ته ورسېدو چې دا پیل سو عملا، او انشاءالله له نن نه وروسته به د ټاپي پروژې عملي چارې د افغانستان په خاوره کې پیل کیږي. د ټاپي اول فاز هغه تر هرات پورې رسیږي چې د هرات په رسیدو سره به عین حال کې په دې کې ګاز هم پرېښودل کیږي، او دا ګاز به د افغانستان د خلکو لپاره وي. د افغانستان خلک به انشاءالله د دې ګازو نه استفاده کولی سي په ډېر ارزانه توګه، او د افغانستان د خلکو ډېر اړتیا به تر پوره کیږي. دوم فاز د دې به بیا د هرات نه شروع کیږي تر هلمند پورې، هلته بیا د استفادې مرکز ورته جوړیږي او هغه نه به بیا هم خلک ګټه اخلي. او دریم فاز چې د هغه کندهار ته رسیږي هلته بیا د دې نه ګټه اخیستل ممکن کیږي. او څلورم دا ده چې بیا دا د ګاونډي هیواد پاکستان ته ځي، بیا هندوستان ته ځي، او دا د یو سیمې دپاره د اقتصادي برخه کې د سون موادو د اسانه رسد په برخه کې او د اقتصادي تړاو په برخه کې یو لویه پروژه وه چې الحمدلله نن پیل شوه. بل دا ده چې دا پروژه ځان سره نورې برخې هم لري. تنا ټاپي خو د ګازو هغه لوی پایپ لاین دسې تیریږي، په څنګ کې د فایبر نوري لاین تیریږي چې هغه هم په دغه پروژه کې برخه ده او ونډه لري. او د فایبر د رسیدو سره به افغانستان د نړیوال انټرنیټي جال سره وصل کیږي. په مخابراتي برخه کې به ډېر سهولتونه ایجادیږي، د ټکنالوژۍ په برخه کې به ډېر سهولت ایجادیږي افغانانو ته، د انټرنیټ کیفیت به ورسره لوړیږي او ډېر به ارزانه وي دا انټرنیټ لکه د نور هیوادونو سي ده، ځکه چې موږ د نړیوال جال سره د مځکې له لارې نه وصل کیږو. او دریم برخه د دې پروژې دا ده چې د وسپنې پټلۍ به د دې سره په څنګ کې غځیږي. دا پټلۍ هم تجارتي استفاده ځینې کېدلی سي، هم د سیمې د تړاو د اړیکو دپاره استفاده ځینې کېدلی سي. لومړی فاز د ترکمنستان نه تر هراته پورې رسیږي، او د هغه مرکز سره به وصل کیږي چې د ایران نه هم د وسپنې پټلۍ راغځېدلې، بیا به د مزار شریف طرف ته هم ځي او کندهار سره به هم وصل کیږي. او په عین حال کې څلورمه داسې دلته به نیمه پوخ سرک هم ورسره تیریږي. لومړی به دا سرک د ټولې ټاپي د پروژې د کارونو دپاره استفاده کیږي، وسایط به په دې باندې تګ راتګ کوي،
او هغه ضرورتونه بلکې وروسته د هغه نه به دا سرک بیا کېدلی شي اساسي توګه باندې پوخ سي او جوړ سي او دا د وصل یوه لاره هم سي چې به هم افغانانو ته ګټه کوي، هم د سیمه ییز اتصال دپاره مفید ده، هم د ترانزیت دپاره اسانه لار کېدلی شي. داسې الحمدلله د افغانستان خلک نن د دې پروژې د پیل شاهدان دي، د ټولو دپاره د خوشحالۍ ځای ده او موږ ډېر خوښ یو چې ومو سوی کولی دغه لوی ارمان د خلکو پوره کړی سو چې د ټاپي په غځېدو سره به زرګونه افغانان په کار اخته بوخت سي او په دوامداره توګه به څوسته د ټاپي پروژه ده، دلته نل ده او دا سوونه کال به انشاءالله دوام کوي، دې سره به خلک په کار اخته وي، دلته به د مراقبت دپاره، د امنیت لپاره او د نورو ضرورتونو دپاره به خلک مصروف وي. دا د کار او اشتغال ځایي او د کار پیدا کېدو دپاره یو لوی ګام ده. د ایران دولتي رسنۍ په روانو څه باندې شپږو میاشتو کې له دې هېواده د شاوخوا 2 میلیون افغان کډوالو د ایستلو لپاره د تدابیرو خبر ورکوي. تنظیم خبري آژانس د ایران د امنیتي ځواکونو عمومي قمندان احمد رضا له خولي لیکلي هغه 2 میلیون افغانان به چې په ایران کې د استوګنې قانوني اسناد نه لري د 2015 کال د مارچ د میاشتې تر پایه وایستل سي. د ایران د کورنیو چارو وزیر سکندر هم پرون په یوه مرکه کې د افغان کډوالو ستونزو ته د اشارې په ترڅ کې وویل چې افغانان با فرهنګه خلک دي، خو زیاته کړه چې ایران دومره ډیر کډوال نسي منلی. د ملګرو ملتونو د کډوالو د لوی کمیشنري لخوا د ورکړول سوو ارقامو له مخې اوسمهال په ایران کې شاوخوا 4.5 میلیونه افغانان دېره دي چې ډیری یې قانوني اسناد نه لري، خو ایراني رسنۍ وایي چې اصلي ارقام تر دې ډیر لوړ دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په جلا ناستو کې د ننګرهار، سمنګان او پکتیا ولایتونو له قومي مشرانو او مخورو سره لیدلی دي. دغې ناستې د ننګرهار ولایت د مومندري او شینوار ولسوالیو، د پکتیا د سید کرم ولسوالۍ او د سمنګان ولایت قومي مشرانو ګډون درلود. د ننګرهار، د شینوار او اتو ولسوالۍ قومي مشرانو او علماو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال تر ډاډ ورکړ چې ولسونه به هیچا ته اجازه ورنه کړي چې د موجوده امن او نظام پر ضد ودرېږي. د شینوارو قوم مشرانو په بیلابیلو برخو کې خپلې ستونزې د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره شریکې کړې او په ننګرهار کې د بنسټیزو پروژو پلي کولو غوښتنه وکړه. دغو مخورو دغه راز په سیمه کې د لومړنیو خدمتونو برابرولو او ځوانانو ته د کار غوښتنه وکړه. د ترافیکو ریاست وایي چې د روان لمریز کال په تیرو شپږو میاشتو کې 1200 کسان مړه او تر 400 ډیر ټپیان سوي دي. ویل کېږي د موټر د ټکر دغه پیښې د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې سوي دي. د ترافیکو لوی ریاست وایي چې د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د موټرو د ټکر او اوښتو په پیښو کې له تیرو شپږو میاشتو راهیسې 1200 کسان مړه سوي، چې له ډلې 120 تنه سړي، 103 تنه ښځې او 320 تنه یې ماشومان دي. د دغه ریاست چارواکو ویلي چې په دغو ترافیکي پیښو کې تر 400 ډیر کسان ټپیان سوي هم دي. د ترافیکو ریاست ویلي چې دغه مرګ ژوبله په 2200 ترافیکي پیښو کې رامنځته سوې ده. د ترافیکو ریاست د 1403 موري میاشتې 28مه ویلي وو چې یوازې د اختر په شپو او ورځو کې په 102 ترافیکي پیښو کې 50 کسان مړه سوي او 115 اتیا تنه نور ټپیان سوي وو. د کډوالو ورسنیدونکو چارو وزارت د پاکستان د بلوچستان د ایالت له زندانونو څخه 68 افغان کډوالو د خوشي کېدو خبر ورکړی دی. دا شمېر افغان کډوال د پاکستان د بلوچستان ایالت له زندانونو څخه خوشي سوي او تېره ورځ د سپین بولدک چمن لارې افغانستان ته انتقال سوي دي. همداشان د کډوالو ورسنیدونکو چارو وزارت ویلي چې د دغو راخوشي سوو بندیانو یو شمېر د یو کال راهیسې د پاکستان په زندانونو کې پراته وو. په 2020 کال کې د اګست په میاشت کې په افغانستان کې واک ته د سرپرست حکومت د بیا رسیدلو سره سم په سلګونه زره افغانان له خپل هېواد څخه وتلي او په ځانګړي ډول ایران او پاکستان ته کډوال سوي دي. د کډوالو نړیوال سازمان په یوه وروستي راپور کې ویلي چې د اګست د میاشتې په وروستۍ اونۍ کې هره ورځ شاوخوا 4000 افغانان ایران او پاکستان ته تللي دي.
د ځانګړو ځواکونو فرقې ورکشاپ کې له زراره دي ډېر پوځي وسایط ترمیم سول. د ملي دفاع وزارت اړوند د ځانګړو ځواکونو فرقې ګارنیزیون په یوه خبره کړې اعلامیه کې لیکلي چې 1115 شپېتاره دي بېلابېل ډوله پوځي وسایط چې د تیرو څو کلونو راپه دې خوا د یادې فرقې په اړوند جستمونو کې ویجاړ پاتې وو، د تخنیکي ټیم له لورې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو سول. په دغو وسایطو کې زیات شمېر ضربتي ټانکونه، زیری و هموی ټانکونه، رینجر موټر، څلور ټایره موټر سایکلونه، واړه او غټ امبولانسونه او انټرنیشنل موټر شامل وو. اوس هم بهرنی خبرونه. په داسې حال کې چې د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته نږدې دوه میاشتې پاتې دي، د جمهوري غوښتونکو نوماند ډونالډ ټرمپ او د دیموکراتانو نوماند کاملا هریس د لومړي ځل لپاره په یو ټلویزیوني مناظره کې راڅرګند شول. په دې مناظره کې ډونالډ ټرمپ یو ځلې بیا له افغانستان د امریکایي ځواکونو پر وتلو نیوکه وکړه او ویلي دي چې جو بایډن له افغانستان د امریکایي ځواکونو په وتلو ښکېل چارواکي نه دي ګوښه کړي. دغه مناظره کې کاملا هریس ډونالډ ټرمپ د امریکایي پوځیانو په سپکاوي تورن کړ او زیاته کړه چې ټرمپ په پرله پسې توګه د امریکایي پوځي عسکرو ته سپکاوی او بې عزتي کړې ده. دا مناظره د ان بی سی نیوز لخوا د واشنگټن ډی سي په وخت د شپې په 9 بجو پیل شوې وه. په عراق کې د امریکا پوځي اډې ته نږدې بمي چاودنه شوې. د دې هېواد امنیتي چارواکو خبر ورکړی چې د بغداد هوایي ډګر او د امریکا پوځي اډې ته نږدې بمي چاودنه رامنځته شوې ده. چارواکو د چاودنې د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه دي ورکړي او نه یې کومې وسله والې ډلې مسؤلیت هم پر غاړه اخیستی. د راپورونو له مخې د بغداد هوایي ډګر ته څیرمه چاودنه داسې مهال ترسره کیږي چې د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان هم دغه هېواد ته سفر کړی دی. په عراق کې وسله والو ډلو د روان کال په لړ کې د امریکا پر پوځي اډو لسګونه بریدونه ترسره کړي چې څه موده وړاندې په عراق کې یو توغندیز برید درې امریکایان ووژل او یو شمېر نورې ټپیان کړل. امریکا وایي روسیې د اوکراین په وړاندې له ایرانه بالستیک توغندي ترلاسه کړي. د دې هېواد د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکینګ د برېټانیا له بهرنیو چارو وزیر ډیوید لیمی سره په لیدنې کې د لیدنې پر مهال ویلي چې روسیې د اوکراین جګړې ته له ایرانه بالستیک توغندي ترلاسه کړي دي. دغو چارواکو نن چهارشنبې په یو ناڅاپي سفر له اوکراین سره د امریکا او برېټانیا د پوځي ملاتړ لپاره کیف ته سفر هم کړی دی. په ورته مهال فرانسې او آلمان روسیې ته د ایران بالستیک توغندیو ورکړه غندلې او هغه یې په سیمه کې د تاوتری خوال د ډیرو لپاره ګواښ ګڼلی دی. امریکا او برېټانیا وروسته له هغې روسیې ته د ایران د بالستیک توغندیو د ورکړې ادعا کړې چې روسیې د اوکراین په ختیځ دونیسک ښار کې پراخه پرمختګ ته دوام ورکړی او کابو دغه ښار یې 90% تر خپلې ولکې لاندې راوستی دی. او وروستی خبر دا چې امریکایي او برېټانیایي جنګي الوتکو په یمن کې هوایي بریدونه کړي. د راپورونو له مخې د امریکا او برېټانیا جنګي الوتکو د یمن په سویل مقبینه سیمه کې پر یو شمېر ودانیو هوایي بریدونه ترسره کړي دي. سیمه ییزو چارواکو د امریکا او برېټانیا لور د هوایي بریدونو پخلی کړی خو د مرګ ژوبلې په اړه یې کره معلومات نه دي ورکړي. امریکا او برېټانیا په سره بحیره کې اسرائیلو ته د ورتلونکو سوداګریزو کښتیو امنیت، بحري ځواکونه او جنګي الوتکې ځای پر ځای کړي دي. د تېر کال اکتوبر راهیسې چې اسرائیلي ځواکونو پر غزې بریدونه پیل کړي، د یمن حوثي وسله والو د اسرائیلو پر وړاندې بریدونو ته دوام ورکړی او ګواښ یې کړی چې تر هغو به خپل بریدونه ونه دروي تر څو چې اسرائیلي ځواکونه له غزې نه وي وتلي. خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. له ملکې مومنه شاوخت ولرئ.